زماني اغا وقتم اوكتو ايش كلا دا عمر سيب دا انتقال وقرا لمسلمانان رولو دا سهر پا جمع كي جمع با اخبال ورکولا دا عمر سيب دا سهر پا جمع كي بيش كلا تلاوت كولو دا جلا آواز بي اتمو نهم سفترت لو دا سهر پا جمع كي ولار دي مجوسي غلام ابو لؤلو فيروز مجوسي غلام پنے زبان نووحلو زما محترمو صحابه کرامو چې کله غا ایثار کو اپ خپل نه زیب ازان مردار کو گیڑے پکی خود مردار شو زما محترم ووری حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وی زخم اغا تکلیف زیاد شو لند پخورو کی سملا استو دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بچے وی عبداللہ ابن عمر سے وی زما بابا جان پخورو کی سملا استو دا اغا صحابی رسول دے چی پا 22 لاکھ مربع میل حکمران دے دا اللہ پیغمبر ہوئی لو کان بعدی نبیون لکان عمر زمان پس نبی بلوئے دا با عمر ہوئے دا اغا صحابی دے چی اول زے دا غب رائے پا مشورہ دا اللہ کلام نازلی گی دا اغا صحابی دے چی دا اللہ پیغمبر ورسرا منکے دا اغا صحابی دے اللہ پی سلام را لی گی اللہ دا رضا اظہار کئی او چې کله د وفات وخت نږدې رالو عبدالله ابن عمر صاحب وای وی زما بابا جان په خورو کې سپلاستو په 22 لاکھ مربع مل حکومت گئی په دنیا کې د جنت پروانه ملو دا په خورو کې سپلاستو حضرت عبدالله صاحب وای زما بابا جان دا خورو کې سر مګو وی مې دا سر اوچت کې په پنډه مې کې خودو ما ته وی بچیا ما پریک دا ما پریک دا وی سر مبارک پا خورو کی مگو او دا گیر مبارک او زنتے وی عمرہ کہ اللہ معاف نکی تا حلاق شوی بار بار جڑا کولا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناستے حضرت عبداللہ صاحب ناستے امام حسین ناستے امام حسن ناستے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتے وی عمرہ جلا مکوا ما دا پیغمبر نا اوری دلی دی زا ابو بکر او عمر رالو زا ابو بکر او عمر لالو عمر جلا مکوا تانا اللہ راضی دے وی عمر سے دا اوخ کو نسترگی ڈکی دی او مخی و تراورولو اے علی دا قیامت پا ورز دا اللہ پا دربار کی بددی خبری گواہی ورکی نو علی سے پجڑا شوتے وی عمرہ دا اللہ پا دربار کی با زبم گواہی ورکو ما او زما بچی امام حسین او حسن بم دا اللہ پا دربار کی گواہی ورکی چی ربا عمر غیرت پا قرآن کلے دے عمر غیرت پا نبی کلے دے عمر غیرت پا بیت اللہ کلے دے عمر غیرت پا تبلیغ کلے دے عمر غیرت دا پیغمبر پا دین کلے دے دا غین بات پلوی تسوائی مون وصیت دا سکو مانا پٹے پاتے جو سبکو مون وصیت دا دنیا کو مون وصیت دا پیسو کو مون جلا پٹی پسی کو مون جلا پیسو پسی کو مون جلا دنیا پسی کو عمر سے زوی تا وی زویا ما خود امام الانبیاء خدمت پا دنیا کیوں کو خود اللہ پیغمبر خود دنیا نے لالو بیا دا پیغمبر آغا تابداری صدیق اکبر اپناو کا دا پیغمبر پا قدم قدم کی خودا صدیق اکبر داغ محنت داغ قربانی داغ جڑا داغ خدمت اللہ قبول کرو دا پیغمبر رفاقت وتا دا مرگ نہ بعد ملو شو اے زما زوی عبداللہ لا چھ زمون گمور عائشی بی بی توایا چھ زما بابا جان عمر وی چھ دا پیغمبر پر روزہ کی چھ کم دے پیغمبر دفن دے یو طرف تا ابو بکر صدیق ستا بابا جان دفن دے بل طرف تا عمر اجازت والی کمات اجازت ملو شی دا پیغمبر پسنگ کی حضرت عبداللہ سے وی زلالما وی مور بی بی عائشہ صدیقہ دا عمر پا فراق جڑا کئی دا عمر پا تکلیف جڑا کئی دا عمر پا جڑا باندی جڑا کئی وی ماور توی زمون موری زما بابا دا پیغمبر پا قرب کی خخیدن والی وی عائشہ بی بی پا جڑا شو ما تیوی عبداللہ دا زیخو ما زال لپریغیو چی یو طرف تا زما بابا جان دفن دے بل طرف تا زما خوان امام الانبیاء دفن دے وزا پا خپل زان ترجیح عمر تا ورکو زبا اجازت دے عبداللہ
د پیغمبر په دغه څنګ کې عمر خاخ کا بابا دی خاخ کا بابا ته دی اجازت ته حضرت عبدالله سے بوئی وی زه چرالم بابا ته بوئی بابا بابا مبارک شاہ مور بی بی خو اجازت راکو وی عمر سے بیا پا جڑا شو او زوی ته وی زویا اوس خو زه امیر المؤمنین ما کیدی چې مور په دې اجازت درکړی چې زه خلیفه وخت ما ای زما زویا د اخیری وصیت زما واوره چې کله مالا روح قبض کړی شي او زه د دنیا نه لاړ شم زما خلافت فنا شي زما خلافت ختم شي نو زما د جنازې کټ په اوچت کې او د عائشې بی بی د حجرې مخې ته به یې کېدي او لږ به ورشي ورته به ووایي چې زموږ مورې زما بابا عمر د پیغمبر په څنګ کې خخېدل غواړي حضرت عبدالله صاحب وایي وایي چې کله زما بابا وفات شو او جنازه وشوه او روزی طرف ته مونږ روان کړ وایي ما د عائشې بی بی د حجرې مخې ته د خپل بابا د امیر المؤمنین د عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه کټ مبارک کې خوده ما ورته وی مورې زما بابا د پیغمبر په څنګ کې خخېدل غواړي د پیغمبر علیه الصلات والسلام د روزې مبارکې نه اواز پورته شو بلغ الحبیب الی الحبیب زما یار ملګری عمر ما ته راورسوئ څومره وخت نه مونږ انتظار کوو ده ده قرآن خدمت اوکا عمر سیب پا قرآن غیرت اوکا ده قرآن خدمت اوکا ده قرآن تابداری اوکا ده پیغمبر تابداری اوکا ده پیغمبر اتباع اوکا پا پیغمبر ازان قربان که پا پیغمبر اولاد قربان که اللہ ترازی شپ دنیا که او مرگ نبادم ده پیغمبر رفاقت اللہ ورکو